السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ورور پوښتنه کړې وه چې بعضې علما څخه مې اورېدلي دي چې هغه که چا د لمانځه یعنې د الحمدلله او د صورت معنا نه وي زده نو د هغه لمونځ نه دی صحیح، نو په معنا به زده وي. محترم وروره حاشیة التحتوي صفحه 225 په شرایطو د صلات کې د لمانځه کې وایي چې قرأت فرض دی. دا ټول فقها او ټول د حدیث کتابونه وایي قرأت فرض دی. قرأت د قرآن تلاوت کول دی په لمانځه کې. نو که د سړي معنا زده وي خو نور علی نور ښه کار دی، که د هغه قرأت چې دی وایي، که قل الله شریف وایي، که بل صورت وایي، که سورة الفاتحه الحمدلله شریف وایي، نو پر هغه باندې بیا ترجمه د قرآن نه ده لازم، معنا نه ده لازم. حتی چې په کلمة توحید کې چې لا اله الا محمد رسول الله د شاغ څومره اهمه کلمه هم ده، په هغه کې موږ دا مسله واضح کړه چې بهرایک اتم جلد کې وایي چې که د سړي د لا اله الا محمد رسول الله معنا نه وي زده، خو لیکن د دې شیانو پوښتنه ځینې وکړي چې مثلا الله یو دی که شریک لري، که د ټول یو دی شریک نه لري، او رسول الله صلی الله علیه وسلم نبي دی، نو باره دی مؤمن دی، د مؤمن اطلاق پر کېږي. نو په لمانځه کې په طریقه اولا سره دغه ته ضرورت نشته چې خامخا بیا هغه لمونځ په معنا سره زده وي. قرأت فرض دی، معنا د قرآن په لمانځه کې نه ده فرض چې سړی به خامخا په معنا باندې زده وي، صرف چې تلفظي یې زده وي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.